کله چې عیسی خبرې ختمې کړې نو یو فریسي هغه ته د روټۍ دعوت ورکړ. هغه دننه ورغلو او ورسره کېناسته. فریسي په دې لیدو حیران شو چې هغه د روټۍ خوړلو نه مخکې لاسونه ونه وینځل. خو مالک هغه ته وفرمایل تاسو فریسیان خو د کنډول او رکیبې بهر مخ وینځئ، خو دننه تاسو د هیرس او بدکارۍ نه ډک کړي وي. ایک کمکلو چا چې بارانه حصه جوړه کړې ده ولې هغه دننه حصه نه ده جوړه کړې څه، خو څه چې ستاسو په لوښو کې دي هغه خیراتي ورکوئ، نو بیا به تاسو دننه او بهر مکمل پاک شئ. اے فریسیانو په تاسو د افسوس وي، تاسو د باغ د پودینې او سپیلنو او د هر قسم سبزی لسمه حصه خو ورکوئ، خو د انصاف او د خدای پاک سره د مینې نه انکار کوئ. په کار خو دا و چې تاسو په دیم عمل کولې او هغه مو هم نه پرېښودې. اے فریسیانو په تاسو د افسوس وي، تاسو په عبادت خانو کې د مشرۍ کرسۍ خوښوئ او په بازارونو کې په سلامونو ډیر خوشحالیږئ. افسوس چې تاسو د هغه قبرونو په شان یئ چې نښه نه معلومیږي او خلک په بې خیالۍ سره د پاسه ګرځي. د دې په جواب کې یو د شرع عالم وویل استاذه کله چې تاسو داسې خبرې کوئ نو دا زمونږ سپکاوی کوئ. عیسی ورته وفرمایل اے د شرع عالمانو په تاسو د هم افسوس وي ځکه چې تاسو په خلکو بې اندازې بوج ورچوئ، ولې په خپله د دې د اوچتولو دپاره یوه ګوته قدرې هم نه وروړئ. په تاسو د افسوس وي چې تاسو د هغه نبیانو زیارتونه جوړوئ کم نبیان چې ستاسو پلار نیکونو وجلي وو، او تاسو په خپله په دې کار د خپل پلار نیکه په جرمونو کې شریک شوئ. هغې پیغمبرانو وجل او تاسو پې زیارتونه جوړ کړل. ځکه خو خدای پاک په خپل حکمت کې ویلی دي چې زه به تاسو ته نبیان او رسولان درولېږم او په دې کې به ځینې ووجلی شي او ځینې به وزورولی شي. نو دغه شان به د دنیا د شروع نه تر اوسه پورې د دې موجوده پیړۍ نه د ټولو نبیانو د توی شویو وینو تپوس وکړی شي، د هابل د وینې نه د زکریا تر وینو پورې څوک چې د خدای د کور او قربانګاه په منځ کې وجلی شوی و. زه تاسو ته دا ویم چې دې پیړۍ ته به د دې ټولو د وینو تویولو سزا ملاویږي. اے د شرع عالمانو په تاسو د افسوس وي ځکه چې تاسو د علم کنجیانې قبضه کړي دي، تاسو په خپله پکې داخل نه شوئ او څوک چې داخلېدل هغې مو هم پرې نه ښودل. کله چې عیسی د کوره بهر شو نو فریسیانو او د شرع عالمانو دا کوشش وکړو چې د هغه سخت مخالفت شروع کړي او د ده نه بېواره تپوسونه وکړي او په دې انتظار و چې هغه په خپلو خبرو کې راګیر کړي.